Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Grandusano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbil Azal, Khaliki Kainat, Rabbi Zul Jalal, Zabungustasu, Padahiba Barakata, Program Ki, Padahiba Barakata, Murozushpu, Omyashki, زموږستاسو د حاضری د لیدل او ردل ویل په خپل عظیم بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمایي او رب ذوالجلال په حضور کې عمده خواسته او دعا دادا چې الله کریم زموږستاسو د دین زده کړه په دین باندې مقبول شوی عمل زموږستاسو نصیب فرمایي. دوستانو تاسو سکرین باندې وینئ زمونگا واتس اپ نمبر باندې تاسو مون سره رابطه کولی شي او د دینه علاوه د کال په ذریعہ باندې هم تاسو چې سکرین باندې کمپیوټیشنل نمبر وینئ نو په دې باندې تاسو مون سره رابطه کولی شي او مون سره خپل سوالات شریکولی شي. خو چې کوم میسجونه مون سره پراته دي د ډیرو ورځو نه هم اوس نوي راغلي دي هغوی سره لږې خبرې ترې کوو. مون سره په دې پروګرام په میسیجونو کې مونږ سره داسې میسیج وایي ملګري چې سلام پیش کوي اوس وایي چې سلام مفتی صاحب. وعلیکم السلام، زه د حماد خور یم او زما ورور حماد ډېر زدی دی او قرآن هم ختم کړی دی او هغې دپاره وظیفه راکوي. ښه جی، حماد ډېر زدی دی او زدی به وایي نو بہرحال خدای پاک د مونږ ټول نیک عمل کی د دین تابعدار کی د الله او د الله د رسول په دین باندې او پس د کړه باندې او احکامات باندې عمل نصیب کی. دی د پاره وظیفه کوي یا حمید او یا مجید او یا حمید او یا مجید او وظیفه ولا 300 مرتبه کوي. دین له زمو سره وای چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام، ز سمرا یم د مردان نا او زما ترور دا او دغه خاوند روان شوی دی او کور نا اوزی یو زوی هم دی او بل وعده کول غواړي نو د دې د پاره څه وظیفه راکوي. نو بس مونږه معاشره کې خو داسې وایو چې دا دویم وعده پوره عیب دی، خو بهرحال حالاتو واقعاتو په نزاکت کې او په حالات واقعاتو په تناظر کې قتل پکار دي. شریعت می جات ور کړی دی او کنا بے ځای داسې خبر وي نو بیا غله سوچ او فکر کول پکار دي. بہرحال وظیفه کوي عمدہ وظیفه انک حمید مجید، انک حمید مجید، انک حمید مجید دا درې سوه ځلې وایه او دعا کوي خدای پاک به دا معامله خیر طرف ته وستې کی. دین علاوہ زمون سره وای چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، مالا وظیفہ را کې ز په کور ناست یم چې خشان رشتہ الله پاک را کی د مردان نه SMS کوما. خو را کې خدای پاک د ډیر خوږه رشتہ نصیب کا او د خیر د برکت او د عزت کور د حیا کور د الله پاک جوړ کا. تاسو ماخوستن مونځ نه بعد دوه رکعته نفل او د نفل نه بعد د سورۃ والضحا اخیری آیات درې سوه دیار نزلې دا وایې و اما بنعمت ربک فحدث و اما بنعمت ربک فحدث. دا وظیفه تاسو کوئ روزانه ماخوستن مونځ نه بعد د دوه رکعتو نفلونه بعد بعد. وای چې سلام علیکم سلام، زه د گنج نه میسج کوم مفتی صاحب، څنګه یې؟ زخیما او ما امی تاسو ته کال اوکو خو نه میلاویږي او ما استخاره او مالا استخاره وکي پانچ دعا کې راته سم خاجی. ما استخاره کړې ده خو دوی وایي چې دا خوب کې مونږ ته سنه لیدلې کیږي نو دې د پاره تاسو څه وایې؟ دا خبره خو ما به یو زر زر دا خبره کړې وي او گزارش کوم شاید چې چا نه وي اورېدلي ځکه بیا پوښتنه کوي یا نه وي پوهې مسله باندې
دا رسکول واړه ما چې کله یو انسان د رښتې د پاره کاروبار د پاره روزګار د پاره رښتا کوي یا رښتا ور کوي یا کم کار د پاره انسان استخاره وکي دو رکعت نفل صلات دو صلات استخاره دو کی اغینه بعد عربی کی چې کومه د استخاره دعا د داد وای او کپت عربی کی پیدا نشو یا نور زی ورتا نو پښتو کی د دعا وجه دا کار کوم خدای پاک او دا مطلب کی خیر واچي بیا د اغینه بعد دا ضروری نه دا چې موږ مخامخ خوب وینو لکه خوب لیدل ضروری نه دی کتون کو په دې مسله ځان پوهی کی چې د استخاره په خوب کې خوب لیدل ضروری نه دی خوب کول هم ورته ضروری نه دی لکه ما بار بار عرض کړو چې مثال طور پر ز اوس مازیګر مونږ نه بعد ز چا سره سودا کوم مثلا ز یو گاډی اخلم او دا ما ته یو چانس میلاو چې ز گاډی اخلم ما ته یې مفتی صاحب کا گاډی اخلی هو داسې داسې گاډی دی نو اوس بس کوم چې استخاره ورته کوم دی گاډی ته ز اوس ورته ودکېږم بیا نہ بد دوارا کا تھا نفل بوکم ماضی گر مز دمخ کے دعا بوکم ماضی گر مز بوکم بس گاڑی باندھے بغرشم کہ گاڑے سمون کھوڑو خو ٹک تک اون کھوڑو استخارے برکت را سر دے کہ اوشم خیر بوی او کہ اون شم خیر بوی اس دا وہ ضروری نہ دے یو انسان استخارے دا پارا بودکی گی نو جو بیا ودکی گی نو یو ارجنٹ کار بدراشی چی استخارہ ورتا کول سنت وی نو هغه د پاره به ته ودکې که خوب نه درځي او د تاسو یو غنټه ټیم د خوب د لبه دوه غنټې کې نه درځي نو بیا به تاسو کې نو لہذا مقصد دا چې استخاره د پاره خوب ضروری نه دی ها کچر چا سره ټایم وی مثال دوه ورځې درې ورځې سره ورځې پنځه ورځې ټایم وی ور سره هغه بیا شپې استخاره کوي ودکېږي نو بیا هغه د پاره بیا دا شرط نه دی چې انسان اوده شو نو خامخا به خوب ویني خوب ضروری نه دی که خوب اولی دوم ټیک ده او که خوب اونلی دوم ټیک ده بس دا کار باندې د ورشي که دا کم کار کې خیر وي استخاره به برکت باندې به وشي او که خیر پکې نو بل طرف ته به واړو ځکه چې استخاره په دعا کې هم دا سیز مینشن دی دا سیز پکې موجود دی چې الله کا دا کار ما د پاره ښه وي دنیا و آخرت ته اوکې او که ما په حق کې بهتر نه وي دنیا یا آخرت نقصان وي پکې خدای دا کار مانا او ما د کار نه واړې او ما داسې کار ته ور مخامخ کې چې هغې باندې ته ما راضي کې نو غرض مدا چې دا سیز ما ځکه وضاحت سره ویلو چې زمونږ په کتونکو کې یو زه ورته پرسنل نمبر باندې بار بار عرض کوم زه استخاره نشم کولی زه به چا چا د پاره زه استخاره کوم او بیا هیرې چې مونږ چې وکړو په ځان باندې مې اعتبار نشته او په تا مې اعتبار دی او چې ما خو وکړو ما پکې خوب نه لیدلی نو بس هر چا ته به بیا کیسه به ورته کوي نو خو دوستانو دا مسله باندې ځان پوه کوي چې استخاره مقصد څه دوه رکعته نفل او وروستو دعا بس دا استخاره ده دا وروستو خوبونه او داسې زونه دا وروستو خبرې دي که وشي که ونشي استخاره په دې طریقې باندې مسنون ده الله پاک د موږ له پوهې توفیق را نصیب کړي موږ سره په لاین باندې څوک دي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتي صاحب څنګه یې شکر الحمدلله جی څوک کم زینا مفتی صاحب ساجد خبر ہے کہ جنوبی وزیرستان ساجد جی ساجد صاحب سنگ ہے شکر الحمدللہ صاحب تشے بزم شے متا سو سہالاتی وائے کنا سول بغواڑے شکر دوالا مفتی صاحب لگا مختم یود و پنے مکم بتا فون کڑایا وا بالکل ما ترایات شی ان تقریبا دو مہینے سمرا سات کی شی لگا ما ورور تو فات چوایا وفات شو بالکل او جی زوانے کی کنا آوازانے کی جی پر کے 70000 درود شریف والا سفر والا لا الہ الا اللہ اغا اس پہ ہم سیوا کر لے کنا جی جی آو او لگا بلا جس سما اس پر تا وشے چ مجھے پسیو کو ہا جی او بلا یو دس اس پر کے دی مور دے پارا میرا کدی کور والے دے پارا چ زڑ نہ صبر ش کنا او بس کی شہید چھو او کنا چلا کٹا ٹیک شو ایو سنگ جی ہارٹ اٹیک ہوتا ہے ہارٹ اٹیک ہوتا ہے بدام شہادت ہے خجی او بل غاد خور میدا د سی اسواسی ونه د مخ کی ماته ته نه ویل چې سی 50000 دو چری کی چوی لای دا کنه جی جی ها هغه د سی اسواسی ونه د تل من کایو ان کله د بیره او د سر کی چې کم زین را پاسې جی وای دا هم کپې خراب شوی ته شوی می دی جی د سی اسواسی ونه د هغه ته پاره او دی پاره کا جی بل ما کراچی کې مې دکان خلاص کړې ده محکمې پرې خلاص کړې ده سودا مودا شې نه کې ده جګړه پر سم او ځپارا کې خجی ښا یو د ژوند صبر دې پر سم او ځپا
مور مرې صبر شم خجی ټولو د پاره زو وظایف در کوم خجی چلو سلام علیکم سلام ساجد صاحب ډیره زیاته مننه کو مونږ سره یو بل کالرم په لائن باندې دې سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا نواب نسوات نه جی نواب نسوات نواب صاحب څنګه خیر دی لیکاس خو مختلف جی وای کنه حکم وای جی جی ما ته نوړو بونې مثلا نه جی وړو بولو مسله دا او جی س ارمانځتا جی ارمانځتا جامي وتلو ما جی ما یې هغه نه پاره لنګوځې پاره خجی ډاکټر لتلې ډاکټر نه هم کنه ولې می مخ کې ورځ کې مو اټبول بنشیمو جی بیا خښو وس نسی مثلا چې مونږ پکې نه شم کولای نه نو ډاکټر ته ولې نه تلې څومره وخت شو استاد بیمارې دوافتے نو پتا دوافتے کی تا تا دومر تکلیف تے تا ولی ڈاٹر لنے تلے جو وست پا دم نینو جی وست پا بیا دم نینو آو ڈاٹر تلار شاہ خا جی صحیح دے جینے در تو نو مسئلہ را تم نے جینے آئینا پارم آو ڈاٹر مشورام در کوما در لا آو یو وظیفام در کوما خا ٹھیک تا جی نواب سیب دیرہ مننا خود پاک دا صحت در لدر کی او تاسو ته وظیفه درکوم نور ملګرو سره خبره ترې کوو مونږ سره وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله زفات میم د پیښور نه او مولانا صاحب زما بابی دا او هغې دوه ماشومان وفات شوي دي او یو سات میاشتو او یو د آټ میاشتو مطلب دې ټایم نه مخکې کیږي اور د دې لپاره څه وظیفه راکړي چې الله پاک ولا ماشوم په ټایم باندې ورکي خجی فاطمه خور کچری تاسو زمونږه پرونه پروگرام کتلې وی هم نو پرون پروگرام کې مونږ دغه مسله جواب مونږ ورکړې ورته خو بهر حال کې بیا تاسو نوی کتلې نو زه تاسو ته یو درې صورتونه درته خایم دا صورتونه به وایي یو وظیفه ده د وظیفه به کوي نو انشاءالله دې سره به الله پاک مهرباني وکړي السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو کم زینا آج عبداللہ خبر کوم جی رسواتنا عبداللہ خبر کوم جی رسواتنا جی عبداللہ سے وای کنا سنگ ہے مو پیچھے تاس خیر بس دستا سو دعا دا سے اچھا علام خوشحال ساتا جی جی مو پیچھے بھی ہو دغم میں کولو جی میں دموں گا والدہ صاحب اللہ لکھوین لگلو دیر تیز رہا کنا سنگ جی زمونږ والده صاحب دا د خوې نړۍ را تیز ده څنګه تیز ده لګ وضاحت یو کا الله مطلب دا چې کله مو سره خوشالي نه خوشالي او چې کله رانه خپه شي نو بیا په دچا مته مشران خبر نه مونی او بس خپه یې رانه بیا ډیر زیات لګ تیز بد دعا درته کوي چې خوله داسې داسې د خوې نړۍ را تیز ده جی تیز وضاحت رات ہوگا تیز سے مطلب بد دعا کئی کنزل کئی بد دعا کی جی او لگا خبر بیا لگا مطلب کہ منگو تا بیا کو نرم وای کن لگا بیا کن نرم نک نہ پخی لگا ہاں جی مور د سمر عمر دے دا مور ہم تقریبا سے 80 سال تقریبا لگ بھگ دیا شان سے 80 سال او جی ہاں جی ہاں اور خپل معشومان دشتا او جی خپل معشومان نشتا دی ہاں جی ہاں اگر در سر زد مد کئی کنا واڑا دیا ہو کلن اکل عزید کی جشان دیا ہو جی برداشت کے ایک ہے نا بلکل ہے برداشت کو جی نو بیا جی بس تا دا تا دا تا دا او جکر در سر خز لاندے باندے راشی ہر چا خاون سر خز جنگ جگڑ رازی کنا آو جی آو نو جی خز سر جنگ جگڑ راشی نو سنگ برداشت کے ایک ہے نا نو کله برداشت او کله برداشت نه جواب دواړه کنه خو په کم وخت کې چې ته په حق باندې به نه برداشت کې چې په نه حق باندې به برداشت کې او مور چې دا کنه مور 100% په حق باندې وي او چې په حق باندې بچي به برداشت کوي خو نه خو دې ته خو د یو ټیم کې کم دی کنه اوس په حاضر ټیم کې کم دی نو هغه لکه زما له خپل خبر نه زبته دا څنګه ما زمونږ مشرانو د خپل خبره چې دا په نه حق ده لګا او هغه وجه دا چې لکه زمونږ یو خور ده نو هغه لکه ډیر داونه کې دا هغه ته دا د غلط ټپي وږي چې یار دا زه دې خرج دا کور دې خرج یو ملت دې چې راواله کنه مونږ دې نه مافو بیا په اخرت کې دا هغه ته خبره کې دا ټپي وږي نه هغه راشي نو بیا وځه
دا کور خرڅو ما کوله نه کې ما خپل جوړګړې دی کنه دا ګورې جی زه خیر داس مونږ سره خپل مینس کې اسی غب شپ خبرې وکنه دا داس بوي لګه مونږ سره بیٹک کې ناسو پروگرام کې نیم ګورې جی ما عمر پختنه زکه وکا چې د 80 سال مور وی نو لازمه خبره داغي ذهني توازن داغي خبرو طریقې کار داغي د عقل داغي د فزیکلی هر یو سیز 80 سال تیر شوی 80 سال نو هغه خامخه هغه په زندګۍ کې ډېر داس خبرې وي داغه په خله باندې به خبرې وي داغه کارونه به داسې وي چې هغه به تاسو باندې لګ بوج درانه وي تاسو به سره حد درجه گزاره کوي لنډه ده بالکل ولنه ٹھیک دجی او باقی پات شو چې کور خرڅو دا کو اس ورته چې مور بس بالکل چې کور خرڅو ته سبا خرڅه بدغه د مونږ وس را ل مونږ وس خرڅو بیا خود به خود سمجوته برابرېږي اغیله به تسلی ډاډ ګرنه وغیرہ ورکه یو ورته پوی بل ورته پوی نو لګ طریقې کار باندې ځکه چې دا عمر د مور او د پلار داسي وي چې د دې د دعا او د بد دعا کنیکشن ډایرکټ د الله د در سره لګیدلې وي ور دا هغه عمر دی چې کوم قران کریم آیاتونو کې خودلې دی چې کله مور او پلار بوډا شي اوف قدر ورته نه وای د 80 سال هغه عمر دی چې اوف قدر بنوای نه وای نو ما بهر حال د ستاسو سره په گفتگو کې شاید چې زمونږ ډیرو کتون کوم دی خبره باندې توجه کړی وی او بهر حال بیا هم یو وظیفه در لدر کما اور دا وظیفه کوي چې د والدې صاحبې د ستاسو پر ځامندګې باندې راضی شي هغه د پر وظیفه درکم خاجی عبد الله صاحب ډېر ډېر مننه کو تاسو ما ته ډېر زیات په غور باندې غوکه خودو خبرې مو واوري دي او ډېر زیات مننه دې د پاره هم وظیفه در کوم درلا مو سره لاین باندې یو بل کالر دې سوکته السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مفتی صاحب تاسو خیر څنګه احتشام الله صاحب سالات خیر دې تاسو دعاګانې دې الله رحم دې تاسو خیر بس الله پاک لاک لاک شکر دې جی مفتی صاحب آدم علیہ السلام چې الله پاک پیدا کړو دې آدم علیہ السلام په تندې کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نور ځلې ده کنه جی جی نو دی آدم علیہ السلام مبارک الله پرشتو ته وی چې آدم علیہ السلام ته د تعظیم سجده ورکو لګوي د عبادت سجده نه ولا تعظیم سجده او خدا سجده آدم علیہ السلام ته کدا په حقیقت کې نور محمدی ته وجیده ما سوال دادیا ښه جی جنمای ته دې را د چیچه وپرا کې بل ګرام سوال می دادې مفتی کې چې د آقا نامدار فخر موجودات نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دراتلون مخ کې د کوم د سو جون د لکستم سره لوبای سره کې دا یا د لونو سو جون د لونو سره وسه سلو کې دا او چې کله دا هلو خجی غالباً چې आवाज کړ شو احتشام سے تاسو دوباره مونږ سره پلان باندې راتلی شي مونږ سره پلان باندې سوختي السلام علیکم وعلیکم السلام جی میرا نام فریدہ ہے میرا ایک بچہ ہے پوتا ہے تو اس کا ایک مسئلہ ہے تقریباً 3.5 سال کا ہو گیا ہے وہ باتیں نہیں کرتا ہے ہائپر ہے بہت زیادہ دوڑتا رہتا ہے بیٹھتا نہیں ہے آنکھوں سے آنکھیں نہیں ملا سکتا مطلب کوئی بات نہیں مانتا ہے کوئی کمانڈ نہیں لیتا ہے کچھ بھی اس کو کہیں بس وہ اپنی ہی مرضی کرتا ہے تو ڈاکٹر کے پاس دکھایا سائیکیٹرکس کو تو وہ کہتے ہیں کہ جس کو آٹیزم ہے آٹیزم جو ہے ایک مینٹل ڈس آرڈر ہے جی جس میں بچے کچھ ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں کچھ ٹھیک نہیں بھی ہوتے تو آپ کے بہت احسان ہوگا اگر آپ مجھے کوئی وظیفہ بتا دیجیے ٹھیک ہے کہ میں اس بچے کے لیے کروں اور بچہ جو ہے وہ پرسکون ہو جائے وہ میری بات مان سکے بلکہ ٹیچرز کی بات سب مان سکے جی. ابھی اس کو کوئی بھی اسکول عمر نہیں عمر کتنے کتنی ہے بچے کی 3.9 ہو چکی ہے ابھی دسواں مہینہ جا رہا ہے جی مطلب 3 سال اور تقریباً 10 مہینے جی جی ٹھیک ہے میں ابھی تک نان وربل ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں آپ کو وظیفہ دے رہا ہوں اب تھوڑا سا انتظار کر لے بہت شکریہ خجی منگسرا دا میسجنو پا لڑکے دا ہمائی چھ السلام علیکم مفتی سے وعلیکم السلام ز نو شہرانا عبدالحنان موریما و زما زامن عبدالحنان اور محمد ریان ڈیر چیڑ کئی اور دوی تا سے
تاسی وظیفہ راکے دعا ورته ډیره او کې خدای پاک د هغوی نیکمله کی ستاسو تابعدار دی کی او نن سبا تقریبا ماشومانانو یو قسم حالت دی د هر چا په کور کې د ماشومانانو چیڑ چاڑ یعنی زدیان دی خبره نه منی دا د ټولو ماشومانانو دا حال دی او تقریبا مونږه ما خپله تجزیه دا ده چې د هغې بنیادي وجه دا ده چې مونږه موبایل استعمال ماشومان له ډیر ورکړی ماشومان چې ورانه کوي موبایل لږ بچی دلته کښېنه بس یو لس منټه چې مور گزاره کوي پلار گزاره کوي نو موبایل ولو ورکړو نو غرض دا چې د هغوی چې کوم عادت دي په کورونو کې هغه د ماشومتوب چې کوم مزاج دی د هغوی چې کوم عمر سټیج دی دې باندې مونږ نه دي روان کړي نو لحاظ د عادت نه خلاف کارونه کوي عادت نه خلاف وهل کوي عادت نه خلاف ژړا کوي عادت نه خلاف دوی زیدونه کوي هغې وجه دا ده چې مونږ عادت نه خلاف د عمر د تقاضو نه خلاف مونږ روان کړي دي او بهرحال وظیفه کوي اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم درې سوه دیارلس ځلې دا وظیفه کوي نو انشاءالله الله کریم به خیر عافیت ماشومانو ته ور نصیب کړي وړې دمې طرف ته ځو چرته مزه مونږ سره اوسې واپس بیا راسو دوستانو یو ځلې بیا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ساجد وزیرستان داسې یاد کو چې ما چې کوم ځوان رور وفات شوی هغې د پاره نور مزید مونږ څه وایو د دې دپاره یو خو ستر هزار بار کلمې طیبې ختم ولوکې ستر هزار بار او هغې پسې که چېرې دا مو کړې وي نو بیا تاسو د هغې دپاره صورت تبارک الذی 41 مرتبه دا ختم وکړي او دین علاوه زه به دا ووایم چې کم یو نیک عمل وی بس مړي ته فایده په هغې کې رسیږي مور دپاره او دارنګه فیملی دپاره لازمه خبره ده چې جوان مرګ وشي په کور کې یو ځوان لاړ شي نو هر چا ته صدمه وي لازمه خبره ده دې دپاره انا لله و انا الیه راجعون انا لله و انا الیه راجعون انا لله و انا الیه راجعون دا وظیفه په کثرت باندې وای د کور بې اتفاقۍ دپاره سلام قولا من رب الرحیم سلام قولا من رب الرحیم دا آیت کریمه صرف او صرف 50 بار لږ په تیز آواز سره دریم نمبر پوښتنه دا وکړه چې څوک شک کوي چې اودس مه پوره شوی دی نه دی شوی څه چې کوم وهم یا شک بیماری دی دې دپاره یا مقسطو یا حلیمو یا مقسطو یا حلیمو او که صرف یا مقسطو وظیفه کوي نو درې سوه دیارلس ځلې ده یا مقسطو وظیفه کوي تاسو چې کوم دکان او روزګار وغیرہ په حوالے سره خبره وکړه د دې لپاره تاسو وظیفه کوي ماخوستن مونځ نماز دوه رکعت نفل او 1500 ځلې استغفار وای استغفر الله یا ربی استغفر الله یا ربی یا استغفر الله ربی استغفر الله ربی دواړه ټیک دي نو دا استغفار وای یا کم استغفار تاسو ته معلوم وي کم استغفار تاسو زده وي نو 1500 کړه ته وای نواب سوال سواد نه داوی چې دوه هفته اوښوي تقریبا چې زما بیماری ده د تشو د سماتی نو دې د پاره یو خو ډاکټر ته تاسو لاړ شي چې دا د ګردو مسله ده که دا د مسانې کمزوري ده څه مسله ده چې دا تاسو ته پرا پیښه شوې ده ډاکټر به تاسو ټریټمنټ وکړي دوایي به درکړي دې سره هم ښه شي د دې نه علاوه صورت علم نشرح لک صدرک دا تاسو 41 مرتبه وای صورت عالم نشرح لک صدرک روزانه او په تورو چڼو باندې دموا تورې چې کومې چڼې وي په هغې باندې دموا او دا تورې چڼې خورا انشاءالله جاری وساته دا وظیفه او دا عمل نو ایک تیر پر دو شکر وظیفه به هم شي او علاج به هم شي او تورې چڼې به هم خورې نو بهرحال دا وظیفه کوي دې سره به الله پاک رحم وکړي عبدالله د وایي چې مور والده صاحبه ما لګې داسې
انداز تیز دے نو دے دا پر عبداللہ سے با ما خطا سر تفصیلی گفتگو کا خو بس دا وظیفہ یو آسان وظیفہ یا ہادی یا رشیدو یا ہادی یا رشیدو دا وظیفہ درے سو زلے کوا دعا پسی کوا یا ہادی یا رشیدو اور دا دعا پسی کوا چی اللہ پاک مونگ بچو کے یا مونگ والدہ صاحبہ یا سوک سوک پدے کے سوکم دا سوی چی آغا پا حق باندے نہیں اللہ آغا پا حق باندے کے نو یا ہادی یا رشیدو احتشام الحق سے خبرہ اوکا چی حضور مبارک نور و پتن تندی دا حضرت آدم علیہ السلام کے او آدم علیہ السلام تا سجدہ وشوا قرآن کریم کے فسجد الملائکتو اللہ کریم فرمائی چی فرشتو سجدہ اکڑا او بیا ٹولو فرشتو سجدہ اکڑا او چاہتے ہو کا لے آدم آدم علیہ السلام تے اکڑا پا مختلف ہو تقریباً قرآن کریم کے اتزلے دا آدم علیہ السلام دا دغے واقعی طرف تے اشارہ شوے دا او تفصیلم پا کے ذکر دے نو التہو قرآن کریم کے واضح ہے چھے آدم علیہ السلام تا سجدہ اشوا خب بعض مفسرین لکا تفسیرہ البیان کے او بعض مفسرین دالی کلی دی جو سجدہ آدم علیہ السلام پا طرف باندے اشوا خو لیکن دا دغی سجدی دا عظمت وجہ داوا چھے دا آدم علیہ السلام پا تندی کے نور محمدی موجود ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو بعض علماء کرام وائی چھے دا داغی نور تعظیم ہم او بارحال دوارو کے سب غنشتا مناقضہ یا دوارو کے سب دا سے بغیر دا تدبیق نا چھے خبر اپکی نشتا دوارو کے تدبیق ممکن دے چھے خبر اپکی نشتا او دا دا حضور مبارک پا عظمت بان دلالت کی لکا سنگا بعض مفسیرینو لیکے لی دی مونگ سر پلائن بانے سوک دی اسلام علیکم وعلیکم سلام جی مفتی صاحب جی سو کم زینا زو جمشید جی تک سالانہ خبر کوما جمشید تک سالانہ کمی کلانہ تک سالا تک سالا ہاں ہاں تک سالا خجی آو جی آو جی جی مفتی صاحب جو وزیتی دا پارا خیر دا غنو کم اخو یو مسئلی دا پارا میں تپوس کاؤ جی دا دا غچ دے دا خلق چیز مکا پٹیکا ورکی یا منگو تو اجارہ ہوئیو گا نا جی آو جی نو دا غا اجارے والا چی دے نو دا مالک پیا چی دے نو پا دبانی زکاة را جی او کانا دا غا کم چی کری را کری لکا زمیدار چی دے نو زکاة خاغا ورکی خجی آو جی دے پا بارا چی دے کم دے گو سو کوئی چیارا دا و تکا دا زمیدار ورکی بیا پا کی زنی ہوئی جی نا کاغچا تا دا کا جواب خجی دے کے مونگ سرا بل سوال دا کڑے ہوئے احتشام صاحب چھ حضور مبارک دا ولادت نمخ کے دا خور و دلور سم مقام و بیا حضور د ولادت سرا س تبدیلی رالا تقریباً دا خو یو دا سے سوال دے چے اردو کتابونو کے پپختو کتابونو د سکولونو کے دا مونگ توازے ہوا چے زنان خلق و بخ پلی لرگان خخولے او دا بے عیب گنلو لکا سنگ قرآن کریم کے ہم پدے باندے گوا دے چے اگوی با پدے خفکی دل خو لیکن لور لا او خور لا آقا علیہ السلام دا سے مقام و رتبہ ورکڑا چھے دا خزو حقوق دا یو قسمہ گوتا پخلا حیران شوال حقوق چھے دومرا حقوق اسلام زنانہ و تور کردی دی بارحال اگر تفصیل خبر دا او آگے کے چونکہ عام فهم خبرم دا ہر چاہتا پتا دا نوزب ام دومرا خبر پا آگے باندے کافی ہو گنم موسرا پلان باندے سوک دی اسلام علیکم اسلام علیکم جی وعلیکم سلام سوک کم زینہ حاشر خبر کو سوات دی جی حاشر صاحب سنگ ہے اوپی سے پاس خیئی جی جی وائے کنا مو کو کال کو کو کال نہ ملا وید ایرن لا نبی کی دم کا پور والا دوالا کا دور شروع بھی لوں اگے دا وقت ہوئے ماشاءاللہ خجی خا اللہ تک اس میں کہو دل بخلا کار کو بین کے آواز مو ڈوب شو جی سنگا دا بین بارے کی تپوس کھول بین نو کرے بارے کی خجی مائی دیر لگ دغه کې ان کو اسلام بینک کار کو کې شر کې نو بل جابون تلاش کو خو دې کې مائی س دغه را تکو کې کې سامان دغشتي کنه خجی خا خاو جی
او بل رول می سنی الله دے دا خبر نشی کولے علاقے دا پر وظیفہ وختا ماشوم توب نہ خبر نشی کولے ماشوم توب نہ خبر نشی کولے او خبر او کولے نشی خجی او جی او خبر باندې پویگی خبر پویگی لگ دے خبر کے لگا او جی نجی خجی سوے نشی نو خبر نشی کولے سمر عمر دے عمر دا 28 سال 28 سال جی او جی خجی خا ٹھیک تھا ڈیر میرا بانی حاشر سے خجی فریدہ ادا نوخار نم یو پختنو کچے بچے مدے وغا فزیکلی بے قرار دے او سوک سوائی دے دا پار وظیفہ راکے فریدی خور دا سو کے جی تاسو ہم او دا حاشر سے دا سفیلار اور دا پارا ہم دا سو کے صورت شمس 11 بار ڈیلی وائے زیتون و تیلو باندې ورته دموي دغه ماشومان یا دغه چکم صفی الله بای دی دل سر د څټ او دغه اوګو مالش کوي مالش په صورت حشر باندې بولا زیتون تیل دم کوي او د دې مالش ولکوي ان شاء الله د سره کر غونو کمزوري وي ک بندش وي ک نور فزیکلی نور څه کمزوریاں وي الله کریم به دغه کلام د صورت شمس په برکت باندې الله پاک صحت ولا ورکی دمه طرف ته زو چرته مزي مو سره سه واپس بیا راځو دوستانو سره بیا هر کله او ستریم شي وایو او مو سره حاشر سوات ندا خبرو کا چی بینک کی نوکری سنگ دا بینک کی نوکری علماء لکی چی کم اسلامک بینکنگ کم طریقے کا روان دے اسلامی بینکو ندی نو پاہے کی نوکری صحیح دا او دا چکم دا اسلامی بینکو نا علاوہ نور چکم بینکو ندی نو پدے کی نوکری پا حوالے سر علماء لکی چکا جی او انسان دے او آغا دا جون گزران پوم دے نو کرے پا تنخواہ باندے روان دے نو دے دا آغا وقت پوری پا بینک کی نوکری کئی چکم وقت پوری اور تا بلزے کی نوکری نی ملاو شوے نو بارحال بینک کی با نوکری کئی بلزے کی با تلاش کئی سی ویز وغیرہ با جمع کئی خپل حال زل منڈے ترڈے با کئی چکل دا تا بلزے کی نوکری دا سے معقول تنخواہ باندے ملاو شوا چاگا تنخواہ باندے دا غی معشومانو دا کور جوند کار برابری گی نو بینک نوکری و پریدی آل تا بلار شی او کسو پر اور تا نوکری نہیں ملاو او یا دا سی نوکریانے ملاوی گی چی پاکے باندے بیا گزران نکی گی نو بیا آغا وقت پر پا بینک کی نوکری کول شی بارحال اللہ کریم دے آسان کی دین علاوہ حاشر دا صفی اللہ خبر او کاغی سرم خبری کو موسر پا لائن باندے سوکتی اسلام علیکم اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا دا کائنات دا سوات نسنگ مفتی خیر شکر دے خور سنگ خیر دے آو خیر دے جی زمانی ختم شروع کرے او کنس تاسو تاسو تا دا کور دا پارا دے یاد کسی اگا خور دے آو جی آو نو مائی کنا چی دا لکه چې طلع شي امي او لکه هیر دغه شي ته قضا شي دي جو تک خیر شي ایبا خجی ها او زما خور ده کنه اغا تاسو سره خبرې کول غواړي جی السلام علیکم و علیکم السلام تاسو کې تاسو نوم ده زه جی میر راحیل خبرې کوم خو د ډیر کلونو نه مونږ تاسو کال کوون نه کېدو او زما سم ارمان وم چې مفتي صاحب ته کال وکړم زما یو څو عادتونه دي چې هغه ته ووایم جی وایا زمانگ جی مونگ دا دیر وقت ختمون آف داکا و زمانگ سوالون نا قبلی گی او جو پخل کو بانی راحتی را جی زمانگ رو رو حالات خرابی گی چی زین دا بچی چلی خجی نو دیس وزی برا که جی رکا مونگ زمانگ کو چی زمانگ دا سوالون اللہ قبول کیا و اللہ سمانگ راضی شی خجی خا خا ٹیک دا جی زی تاس جواب در کم خورا که ٹیک دیکلی سوال تاسو کو خو لیکن د دې جواب هم ټیک نکلی دی زه جواب در کوم خو مخکې موږ سره صفی الله صاحب بارکه حاشر چې کومه پوښتنه وکړه وخت مې چې کومه د فریدی خور ته
د معشوم خبر اوکا صورت حشر نه مان یو ځل نیم صورت حشر ویلې شو د حشر کال کړو د صورت شمس صورت شمس چې دا به 11 مرتبه وای په زيتونو تیلو باندې او ورکوي به ورته مالش به ورته کوي سر باندې وګو باندې نو سفیولا د پاره هم دا وظیفه کوي کائنات د سوال سوات نه چې کوم خبر وکړه چې کایت الکرسی وظیفه مونږ شروع کړی دا او قضا شي څه خبره خو نشته بالکل هیڅ خبره پکې نشته دی داسې نه ده چې چا یو نیک عمل شروع کو قضا شو یا ګناهګار شو یا بې قضا راګرځي نه بلکې دا معمولات دي وظایف دي په دې کې قضایم راځي څه خبره پکې نشته دی السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی سو کم زینا جی مسز پرویز ڈیر اسمل خان خبر کون چوک جی مسز پرویز مسز پرویز جی جی یو دری میاستے مخکے ما تاثر خبر کرے واز ما بچی رشتے مسئلہ وا جی نو تاس ما تا یو وظیفہ ویلے وا با پوز و امری للہ ان اللہ بصیرن بلی بات نو آغی سر اللہ زمو مسئلہ حل کا خجی خا نو زما بچی نکاو شو رخصتی انشاءاللہ جنوری کے دا خجی خا نو دا وظیفه زه جاری وساتم نو بس دې د پاره اوس وظیفه داسو کې جی چې یا صبور یا شکور دا وظیفه جاری وساته نو دا څومره ټایم لکه زله درې سو زره دا وایې د خدای پاک شکریا د پاره چې دا احسان تاسو سره وکړو ډیره مهرباني الله دې تاسو ته ډیر اجر درکړي ډیره مهرباني جی ډیره مننه کوو عزت منشي الله پاک د نورو د خویندو چې کوم وظیفې شروع کړي دي ان الله بصیر بالعباد وظیفه یا نور وظایف او رشتې د الله کریم د ټولو برابرې کې او چا والا برابر شوي دي الله پاک داغې کې برکت واچي کائنات خور راحل وایي چې د دعاګانې زمونږه ولې نه قبلېږي او حالات خو نورم خرابېږي ختمونه او دا کوو او دا حالات نورم خرابېږي بالکل ستاسو سوال چې دا بالکل درست دی ستاسو په سوچ باندې درست دی نور باقی پات شول د دعاګانو د قبل دل او نه قبل دل او بیا ختمونه قبل دل نه قبل دل دا د انسان ضروری دانه ده چې انسان د صد پاره کوي بس اوما سیس دوله په نظر باندې راشي نو دا دعا به قبول وي یا دا ختم به قبول وي او نور سیزونه کچره بهتری راځي یا د مصیبتونو یا د غمونو یا د بیمارونو چې انسان ته پته نشته او د وظایف په رات وایلو باندې الله پاک دا غینه بچ کړی وي نو د وظایف او د ختمونو دعاګانو ضرور بدلی وي الله پاک ورکی ورتا خو ضروری دانه ده چې ته چې سغواړې دا به خامہ قوم دا درکې کې دې شي چې الله پاک بل صدر کول غواړي کې دې شي الله پاک تا الله پاک تستا سوالونه خوخوي کې دې شي الله پاک تستا دا ذکر خوخوي کې دې شي بيماريان راتلې په دغه وظایف باندې دا کار نشوي هغه بيماريان الله پاک ختم کړي او دا ممکن ده چې الله پاک دې د وجه نه قبول کړي چې انسان لقمه حرام وي خوراکي برابر نه وي رزق آمدن برابر نه وي مختلف قسمه وجوهات کې دې شي الله پاک تستا سو ټول حاجتونه پورو فرمای مننه کو مونږ سره په لائن باندې سوخت دي السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کا حکم زینا پشاور خبر کو جی محمد مومن جی ہم اترو کو بلی دل اگے وی سما درو شریف یلو استا فرم کڑا اس کے لکار وقت ہو کنا ہا جی نو بیا مشمانو موبائل تو مو تو ای مکا سا درو شریف یا نو بیا تا سب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو کی راجی کنا جی نو اسی تو وی لکنا ستا سدرو شریف دی نا بیا راجی جی نو هغه سم مور وای سم مو خو بولی دو هغه سم کزن دا غوږ دی جی نو هغه بیا موږ خو کی ولی دا هم لکه وی څومره دا خدارا غلی دا بیا نو هغه وی چې زو ته ډیر زړه زړه نه ته ته کنه مو ته کډی رخ کولی کای لسنا مخ دا هغه وی چې ما جواب څه دا ویني دا مطلب نو هغه بلی ته نږدې شي هغه مینشي ویني وته ولی کیږي کنه نو هغه وی چې کله پلو لا کنه نو بیا هغه وی چې دا زړه د سید خدا جواب درته صحیح نه دی مطلب اشاره ولې شوی دا نو دا دی تبیر لږ ورته خجی محمد مور زه خو د आवाज د وجه نه پوی نشم
خو کا پروڈیوسر سے پوښوي وي اب ما ته بیا وایو ان شاء الله سبا پروگرام کې به تاسو لبیا مونږ جواب درکو درلا جمشید صاحب ټیکسلینا چې کوم پوښتنه کړی دا دا او د محمد د مور دغه خوب چونکه مونږ سره پروگرام ټایم ختم شو نو ان شاء الله ولې دوی ته به ځواب سبا پروگرام کې ورکوم هغه وخت پورې اجازه غواړو السلام علیکم ورحمت الله تعالی